السلام علیکم. په دنیا کې مخکې دوه طاقتونو یو روسو بیا یو امریکا وا. روس بیا تباه شو او امریکا اوس دی وخت کې واحد سوپر د دنیا پاور دی. د هغې د دومره مضبوطیا او د طاقت وجه څه ده؟ د هغې صرف یو وجه ده چې هلته رول اف لا دی، د قانون حکمرانی ده او هغه قانون د طاقتور او د کمزوري دپاره یو شان دی او هغوی قانون چې دی د شخصیاتو محتاج نه دی. دې ته نه ګوري چې غټ سړي جرم وکړو نو هلته بس نه وي، او چې وړوکي سړي جرم وکړو نو په به ټول قانون نه وي. او دویمه خبره ده چې هغوی ادارې دومره مضبوطې دي چې د چا په سیاسي دباو کې نه راځي. یو عام پولیس وال هم صدر چې ظلم وکړي یا جرم وکړي دا خلاف اف آی آر کولی شي او هغه کټهرې کې او په عدالت ته راوستی شي او په هغه سزا کولی شي. د دې یو زنده مثال دی، دې وخت کې جو بایډن صدر دی، هغه د اوباما سره مخکې وایس پریزیډنټ هم پاتې شوی او 13 پیره الیکشن بایللی و، دې پیره یې ګټلی دی او اوس را روان بیا صدارتي امیدوار دی د ټرمپ او د جو بایډن مقابله ده. په 2018 کې د جو بایډن یو زوی دی هنټر بایډن ورته وایي، هغه یو د اسلحې ډیلر نه یو تماچه اغستې وه، تماچه ټوپک یې اغستې و او هغې کې هغه دروغ ویلي و. 3 دروغ یې ویلي و، یو یې غیر قانوني طور تماچه اغسته دروغ یې ویلي و، یو یې هغوی ته ویلي و چې ما دا تماچه اغسته نو زه څه منشیات نه استعمالوم، او یو یې بیا 11 ورځې هغه تماچه ځان سره غیر قانوني طور ساتلې وه. د دې تحقیقات شروع د ډېرې مودې نه پولیس تحقیقات کول. هلته کې نظام دا دی چې هلته دا نه ده چې اول تا فوري گرفتار کی او بیا وال ټکول د سره کوي او بیا د عدالت ته پیش کوي. هلته کې اول پولیس پوره تحقیقات کوي، بیا ثبوتونه را جمع کوي، بیا هغه ټول ثبوتونه عدالت ته ږدي او عدالت سره یوازې جج نه ناست، هلته کې یو سره یو جیوري ناست دی. جیوري کې د مختلف مکتبه فکر خلک تالم دعوت درکولی شي چې راشه د را روان کیس کې ته مونږ سره جیوري کې کېنه. د 10 کسانو جیوري وه او هغوی چې د پولیس دا ټول ثبوتونه او تحقیقات وکتل نو هغوی ووی چې دا کم 3 الزامات په هنټر بایډن باندې دي، د جو بایډن د امریکې د صدر په زوی باندې، دا بالکل صحیح دي او د ده خلاف د کیس اوچلولی شي. د دې کیس چلولو بیا صرف 120 ورځې دي، لکه 4 میاشتو کې، او چې دا دوی وی جیوري 10 کسانو وی چې او دا ثبوتونه پوره دي او د ده دا الزامات صحیح دي چې په ده باندې دا 3 جرمونه ده کړي دي، نو وی چې دې کې د لا 25 سال پورې سزا سناویدی شي. اوس سوچو کې پلار صدر دی، هغه به څومره په خپله پاورفول سړي او زوی معمولی او تماچه اغستی او دا دروغ ویلی دي چې زه منشیات نه استعمالول، هغه استعمالول او 11 ورځې ځان سره غیر قانوني طور ساتلې ده. نو د امریکې صدر خپل زوی د قانون نه نشي خلاصولی ځکه چې مجرم دی. دغه د دغې ملکونو کامیابي ده او حضرت علي قول دی چې د کفر نه ملکونه نه معاشره نه تباه کیږي، د ظلم نه چې کوم ځای کې بې انصافي د هغې نه تباه کیږي. اوس تاسو وګورئ چې جو بایډن خپل زوی نشي خلاصولی، صرف وړه غونته تماچې په جرم کې دی. او پاکستان کې چې غټ سړی جرم وکړي نو هغه دپاره نه آئین شته نه قانون شته، او چې وړوکې غریب سړي وکړي نو د پاکستان هر آئین او قانون په هغه لاګو کیږي. زمونږ د غټو خلکو سوی کو معمولی ممبر ګوټي یا ناظم ایم پی ای منې خو غټه سره هغه خلک د تاڼو نه دغسې بوزي او څوک غږ نشي کولی ځکه چې بیا هغه پولیس والا ټرانسفر کوي یا د خلاف انتقامي یا محکمانه کاروایانې شروع شي. دغه زمونږ بدقسمتي ده چې په کومه ورځ د غریب او د امیر دپاره قانون یو شو او غریب ته دا احساس و چې کوم ما سره چا زیاتی وکړو نو عدالت کې به ورسره انصاف ماله ملاویږي، هغه معاشرې ترقي کوي. نو د امریکې ته که مونږ هر څومره بددعاګانې وکړي چې خدای دې تباه کړي، هغوی دومره د انصاف یو معاشره جوړه کړې ده چې د هغوی څو پورې دغه مضبوط سیستم دی نو د هغوی د تباهۍ هیڅ امکان نشته. ستاسو څه خیال دی؟ سوچ پې وکړئ، په سوچ کې څه ګناه نشته.